بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله تعالی چې ډیر مهربان او رحم کوونکی ذات دې تاسو سره تاسو مونږ غواړی تبزه شر خپل ټي وي پیج ته مخاطب یم په دې سات په دې امید باندې چې تاسو پر جوړ د ژوند خوش شو بو کې وای مینوالو نن د طبيعت په پیغام باندې راغلم په دې سوچ په دې فکر چې دې کې تاسو سره مونږ سره ولاړی زمونږ په علاقه باندې د یو دوه هند پم سره د بور ضرورت ته سمنو ملګری زمونږ د اواز او چې مونږ سره د خپل وس مطابق د خپل بس مطابق پوره پوره امداد وکي ایا ته مونږ پوره پرو پور کو د دې نمو مخکم چې کوم دی د پمپونو باندې کار کړو الحمدلله ریزلت تاسو ته ماټور د خوده لیمو تاسو مونږ سره د خپل وس مطابق د خپل بس مطابق پوره پوره امداد کړو نن چې کوم دی یو ځل بیا په دغه باندې را پدې سوچ راغی په دې فکر باندې چې تاسو و ان شاء الله مونږ سره پدې کې ملاتړ جوړیږي مونږ سره بودرېږي پدې سخته کې پدې کې مونږ سره سلک ډیر امداد شېم دی خو یو ځل بیا هم د ارس کو د توقع د نسو چې تاسو مونږ سره پوره پوره امداد کوي دا غی چې کوم موږ سره تاسو چې موږ سره کوم امداد کوي کوم موږ سره ډونیشن کوي هغه چې کوم تاسو ته موږ دا یو فروپ مخې ته راوړو چې دا کار مونږو خو دا چې کوم تاسو دونه پیسې ولګېدي دا ول تاسو یو فروپ تاسو د ټست لپاره ځکه چې نن سبا یو سړی چې امداد کوي نو هغه په دې باندې کې چې بالکل پیسې دی باندې زما اعتبار دی نو دا غی اعتبار چې کوم دی موږ ول پوره ریزلت درکو ان شاء الله ان شاء الله نو پرې سکرین باندې زمونږ نمبر پروت دی موږ سره رابطه وکړو یا د جیس کیش یا د ایزی پی سی نمبر موږ سره پروت دی پاغي باندې را سره امدادو کې د خپل وس مطابق د خپل بس مطابق هر سړی په خپل وس باندې پړ دی کولی سړی 10 روپۍ وس کې کو 100 روپۍ کې نو موږ دا نه کړو چې موږ سره یو پی کس کې نو 50 روپۍ امدادو کو موږ سره یو سړی چې کوم 1 روپۍ امدادو کو دا هغه وس پورې کار دی کو سړی موږ سره هر څومره امداد کوي شي نو موږ سره د خپل وس مطابق امدادو کوي په وجه دې چې د دې وبو چې خلک سکي پرسک ووټ سکینو د دې څومره ثواب دی اخو تاسو ته پته لګي زیات تر پوهه خلک دی په یمن یو دا یو صدقه جاریه ده موږ سره نو په دې باندې چې کوم نه موږ د سی ورکوټه غونډه کې موږ مخکې موږ د سی شروعات کړو نن بیا هم دی یو دوه پمپ ضرورت دی چې ډېر سخت ضرورت مند دی نو څومره ملګری زمونږ د اواز او زمونږ پیغام او د امید ساتم چې ان شاء الله موږ سره پوره پوره امداد کوي د خپل وس مطابق د خپل بس مطابق پوره پوره امداد را سره وکي د ایزی پی سی او جیس کیش نمبر پر سکرین باندې پروت دی موږ سره د خپل وس مطابق کولای شو غوښلي موږ سره پوره پوره امداد وکي په دې صد باندې امید درنه لرم چې ان شاء الله تاسو به موږ سره پوره پوره مدد کوي ذات ابزار شاه د ټولو مینوالو اجازه غواړم چې کومه حادثه آباد بریالي وسی پاکستان زنده باد.